نن په HTML کې پدې موضوعاتو باندې خبرې کوو چې tags څه شي دي elements څه ویل کېږي او tags permit tag څنګه سره څه شي دي او کوم کوم دي په HTML کې صحیح ده اول راځو tags ته ا ټګز باید په جنو HTML کې ټګونه څه دي اوسه ته ویل کېږي دلته وای ټګ ار د سٹارټینګ ان اینڈینګ پارت اف د HTML ایلیمنټس ان د HTML ایلیمنټونه چې دي اغه ټګ زموږ سره اینڈ او کلوز ټګ تشکیل مونږ ایلیمنټس په بل س্লাইډ کې راځي په اړه خبر بنتاسو پوه شئ یعنی په HTML کې ایلیمنټونه چې دي اغه سٹارټ او اینڈ چې ده دیته ا ایلیمنٹ ولیکيږي بیګین مطلب دا شروع کیږي په دغه علامه سره دغه ټاکس په دې علامه په دې سمبول سره شروع کیږي او اینڈ له دې سمبول سره کیږي یو ټاکس صحیح ده لکه دې چې تاسو ګوري مثال ته لکه دا بیچ دی بي کار دا به بولډ نه حل شوی دا تاسو یو ټاکس بولډ کوي دلته کې ګور دا یو ټاک ده لکه دغه دا سمبول چې دی ته لیس ولیکيږي دا گریټر مطلب دا وګوري دینه شیرو شوه په دې ختم شوه دا ټګ او دې اوپن ټګ دې دا بیا کلوز ټګ دې دې اوپن ټګ او کلوز ټګ ترمن فرق دا چې دا سلش دا کلوز ټګ یې سلش لري او اوپن ټګ یې نه لري صحیح ده بل ایلیمنټس د ایلیمنټ سره ته ویل کیږي ایلیمنټ چې دا ای اسټمیل کېله هم تاسو کار کوي ټول ایلیمنټ ایلیمنټس دي څه دا زه کا غا سټایل شي دي غا سټایل مونږ پاسیسس کې ورکو بیا کلچ تاسو لوژیکل کارونه کوي بیا مونږ جاوا سکرپټ کې په ای اس ټ ایم ایل کې ټول ایلیمنټونه دي هغه څه چې تاسو غواړئ په خپل ویب سټ سايټ کې راوړي هغه مونږ ای اس ټ ایم ایل کې کو بیا چې سی اس ایس او جاوا سکرپټ څنګه باید خو دل شي او څنګه باید راشي اوبیا مونږه پ سی اس ایس او جاوا سکرپټ کې ورته څه کوو ډیفاین کو نودل ته وایي ایلیمنټ ان کلوز د کنټین ان بتوین د ټکس اوكي دا ایلیمنټس چې کل سټارت شو اینڈ شو د دې پمنس کې چې سراځي دي ټولو تا څویلکیږي د ټولو ته ایلیمنت ویلکیږي دلته وی دا ایلیمنټس چې د ادمنګ ته سټراکچر یا ایکسپریشن ډیفاین کوي صحیح دا او دغه جنرلی دغه دا چې د کنسیست شوه د سټارت ټګ نو د اینڈ ټګ نو او د ایلیمنټ ایلیمنټس د سټارت ټګ او اینڈ ټګ لري دی یو ایلیمنټ سټارت او اینڈ ته او په منس کې چې کوم کنټینټ کوم نیکل شي راځي د ایلیمنټس ویلکیږي لکه مثال دی چې کوم دی دا بی b seede maurte likeli da is the contain matlab da contain matlab da da likel ba master se ki da ba master bold ki gi zeke deze ki maurte likeli b no da text ba ma ta bold ki gi aw deze ki me slash kade matlab da di zina wa khala tar deze puri da text ma ta saka bold ka aw da mong sar dre part lar yani elements ba dre parto bane taqsim shway de che yow ta open tag wi liki gi balta close tag wi liki gi balta contain wi liki gi us open tag che de aw close tag che de aw contain che de چې بده پاني پوي شي بیا روس تاسو ته HTML ډیر ځات آسان وي بیا ساس باندې مان الیکشن اساس بیا پوي دی لشي زکه دا شنه ابتدایي دي دا مهم دي چې تاسو پوي شي دا ټګ ل کوم ځنه شروع شوی په کوم ځنه ختم شوی دی ټګ څه شی دی ایلیمنټ څه شی دی سيده نو دي ځکه کو سوې اوپن ټګ اوپن ټګ څه دی د دلته وای چې اٹ از یوزډ ټو ټل د براوزر وير د کنټین میټیريال سٹار مطلب دی اوپن ټګ کوم ورته دا ډیفاین کو چې تاسو براوزر په دې باندې پوي شي چې دا کوم کنټین دا کوم لیکل چې ما راوړی دی دې ته څنګه کوم سټایل ور کوم یا څنګه کوم دا کوم ځینې شروع شوه پرسک پرګراف دی دا پرګراف کوم ځینې شروع شوه په کوم ځی ختم شوه یا هېډینګ دی دا هېډینګ کوم ځینې ختم شوه شروع شوه د په کوم ځی ختم شوه نو دلته اوپنینګ ټګ مطلب دا دی چې براوزر په دې باندې پويږي چې دا کوم کنټین کوم لیکل چې مونږ راوړی دی دا کوم ځینې سٹارټ یا ښه سٹارټ کوم ځی دی او کلوز ټګ کلوز مطلب دا دی کلوز ټګ چې دلته براوزر په دې باندې پويږي چې دا اوپن کوم پوي شو چې دې ځینې اوپن شوه دی هله دا مونږ اوپن ټګ او د کلوز ټګ په واسطه من موږ پوهیږو چې دا کوم ژبانه کلوز شوی ځکه کله چې موږ یو ویب سټ سايټ جوړول ته یو پیراګراف نه یا ته موږ سرپسل هاو پیراګرافونه نه نو دغه یو پیراګراف مثلا کوم ځینه شروع شو کوم ځبانه ختم شو ناغه به موږ په دې په واسطه باندې پیژن او کنټین سته ویلې کې چې کنټین چې دا هر څه چې په دغه اوپن او کلوز ټګ په منس کې شي راغلي اغه ته سویل کېږي اغه ته کنټین ویلې کېږي لکه د دې مثال تاسو ګورئ د زما سر ماله د لیکل پی بی مطلب د پیراګراف دلته د پیراګراف او پنځو دلته د کلوز شوي دلته کیګوري اوپنینګ ټګ دی او د کلوزینګ ټګ دی مطلب دی ته تا اوپن ټګ هم ویل شي ته تا سٹارټ ټګ هم ویل شي او د تا کلوز ټګ هم ورته ویل شي او د تا دې پمینس کیچ سره غلي د کنټین ویل کیږي او بیا دې ټول تصویر کیږي دې ټول دې بیا ایلیمنټس ویل کیږي نو دا مهم سوالونه د امکان لري او انټرویو کې یو ځای کې او کس نه پوښتنه کوي چې د ایلیمنټ او د ټګ ترمنس فرق شته دی یا درته دالي کیږي په دې کې زمونږ سره کنټین کوم دی ا ایلیمنټس کوميودي اوټاک کوميودي نو تاسو په دې باندې پوهدل شي چې دا زموږ سره سٹارټ کېده دا ډول اغه دي ټګس دي چې دا اوپن ټګ دا کلوز ټګ دوی کنټینټ دی د ټولو تبعه ایلیمنټ وی راکېږي صحیح دا بل دا خبري هم سناسه مهمه دي چې په دې باندې پوهنه شو خیر خوب دام یو څه ناس مهم دي دلته وای چې نستټډ ایچ ټی ایم ایل ایلیمنټ نستټډ ایچ ټی ایم ایل ایلیمنټ څه ډول ورکېږي نیر اسکیپ د این ټګ چې این ټګ تاسو مسکیپ کوي یعنی این ټګ کله چې تاسو پرګراف اوپن کړ هغه پرګراف بیرته باید کلوز کوي سیدا ایم پی ټی ایچ ټی ایم ایل ایلیمنټس یوه ډېره مهم سوال ده یوځې کې انټرویو کې یوځې کې یو کس تر پوښتنه کول شي په ایچ ټی ایم ایل کې خالی ایلیمنټس کوم دي لکه مثلا کما پیچا ګوپن کله بیرته می کلوز کده خالی نه شو ی دې په منځ کې حتمی یو چې اولی کړي شي مطلب سٹارټ او اینڈ شي وځل دوی د خالی نه سیدا چکله یو ټاک سٹارټ هم درلوده انټ هم درلوده د بې د دې د بې ام پی ټیو نشی ویله نو دلته وای چې دا س کوم ایلیمنٹ ته د چا غزمونصر ام پی ټیو کنا او بل زمونصر کیس سنسیټیو نو ول رازو پنستټ ایچ ټ ایم ایل ایلیمنٹ خبرې کو نستټ ایچ ټ ایم ایل ایلیمنټ څه مطلب نستټ ویل کې کې چیا اوسیز دبل سیز پمنس کې راشي دې ته نستټ وای صحیح ده نستټ لکه فرض کې او جګ د پخې کې د ګلاس اچي دم نستټ شو मतलब تاسو یو غټ سیس کې اوبل سي جيڪو يا هر سيپرس کې دي او سیس په مینس کې بل سیس چراشي او بل شراغه غټ نېسټيډ وي او د ایچ ټی ایم ایل ایلیمنټونه چي دي دا ټول نېسټيډ دي دلته ګورو وي د ایچ ټی ایم ایل ایلیمنټ کان بي نېسټيډ دیس مين دا ایلیمنټ کان کنټین انادر ایلیمنټ مطلب يا به ایلیمنټ چې بل ایلیمنټ کنټین کوي دا ګورو دي چې اغه ایچ ټی ایم ایل ایلیمنټ ستارت شوه بیرت اینڈ شواله او ماته ستوي چې نېسټيډ مطلب دا د اکلی چی په یو سیس کې بل سیز راغلی خپله ته مونږه ټګونو خبرې کوو په یو ټک کې د نن نه نو ټګونه راغلی دغه اوس ګور باډي د باډي دل ته پنځه به تو کلوشه په باډي کې د نن نه نور شین راغلي H1 یو ټک د ګور په دکي داخلي کې نور شین راغلي مطلب نستټ دی HTML کوم چې هر څاخه ګور ته وی آلی HTML ډاکومنٹ کنسټټ اف نستټ HTML ایلیمنټس مطلب HTML د کوم ډاکومنٹ چې د ډاکومنٹ ست ویل کېږي ډاکومنٹ د ګورزر سپېد چې د کلښت حاصل د رېزالت ډټو ته ډاکومنٹ وای د ټو لیشن نه جوړ شوی نستټ HTML ایلیمنټ نه جوړ شوی लगते जैसे कितने स्टेमेल मिसाले मिसालों ने दरकड़ी स्टेमेल उसको रिस्टेमेल दर इस्टेमेल। इस्टेमेल तो पंच शावे स्टेमेल टकबेर तो क्लोशावे डिपेंडेंस की नोर्शियन राह गली दे। बॉडी हाँ मामदा से, एच वन आमदा सुगर नोर्शियन दी, पीयू को आमदा सिनोर दर नपकी नोर लीकल शेवी दी, सही था? आउनियर स्किप मतलब दा� چکله هم تاسو یو ټګ اوپن کوئ او بیرته تاسو کلوز کئ دا ډیر خبره ده اسکل <سؤال> هم یو ټګ تاسو چکله اوپن کوه اغه بیرته کلوز کوئ دسی ما کوئ چې مطلب پیډیولي کو بیرته کلوز نه کئ چونګې دلته وای ګوره خاصه ام ای اس ټ ایم ایل ایلیمنٹ ویل بی ډیسپلی کریکټ کریکټلی ایون اف یو فورګټ کچه تاسو مطلب لیا دا هموزی مطلب ک وی ایم نه لیکي به هم تاسو ته مشکل نه درکې ګوره مطلب زم خبره هدا په داده تاسو ایرر نه درکې که سی تاسو رزلټ شو کی دوه پیراګراف تاسو درکې داس مشکل نظر نه خیدرتا خو خبره ده چې دا پرګراف دلته کلوز شي او دا بل پرګراف هم باید کلوز شي دلته وایي چې رکلوز نه کوي بیا هم باز ټګونشتريګه کلوز نشي مشکل نشتا بل مونسر ام پی ٹی ایلیمنٹ خبرې کوي چې ام پی ٹی ایلیمنٹ چې د مونسر د دې کې ماده داني راوړې دي چې زمونږ سره بیا د ګردل دوی ایچ ټ ایم ایل ایلیمنٹ ود نو کنټین چې هغه ایلیمنټ چې کنټین و نه لري یا هغه ایلیمنٹ چې هغه په داخل کې سر لیکلای نشو کومس ان کومه پی او پن که اغه کلوزم لري داغه په داخل کې حتمی یو سلی کلکیږي پیراگ ناغه زمون سره شي ده اغه زمون سره امپټي نشو یا کوم خبري کوم مثلا هيدنګ बने هيدنګ چې دا حتمی پمنس کینوانونه لیکل کېږي دام کلوز مطلب امپټي نشو خالي نه ري اوس بي ار چې دا بي ار په <coughs> ارچدېله بریک نښتل شوای او د بریک مطلب دا دی فرض کو تاسې کله په پیراګراف لیکي هغه تاسره ټول په یو لاين کې راځي یوه درې لاين کې راځي کله تاسې وایي مثلا د بریک کوم چې د ماتوم چلان دی راشي به د دې پرمخ بریک وکاو په بریک باندې مونږ په تفصیل سره خبرې کو چې دا بریک څه شی دی نو بریک چې د اوپن ټګلري او کلوز کیږي نه څه دی دې چې یو ګوري مالیکلی دیس از ا پیراګراف ود ا لاين بریک یذ دې د وګر ماته په ټوله یو لاين کې کی شو کیږي ام دې چې نه د ماته په یو لاين کې راځي دیس از this is a double line crazy paragraph with align break double line crazy مطلب د دې نه به ما ته دوه لینې جوړيږي خو که دا بریک پکې نه وي یو لین کیږي بلکې سینسیټیو د کیس سینسیټیو مطلب دا ده کچې ریتاسو اوس مثلا پیراگراف اچوې کپی غټو لکې کوړو لکې مشکله نشته نو دا یو څه خبرې ویچې دا بایت منغ مخ کې پریکټیکل کار سٹارټ کو پدې شنه باندې به تاسو پوه شئ چې دا ګردیز کې پیمی وړل کې لري ته مغټل کې لري هیڅ مشکل نشته صحیح دا یو څو خبرې وي چې نستد است ایم ایل ایلیمنٹ نیسکیپ دا اینڈ ټګ او ایم پی ٹی ایلیمنٹ او کیس سینسیټیو صحیح دا خبره مهمه وي ما ځکه تاسو وڑان نګړلې اوس راځو خپل هغه پریکټیکل درس شروع کوو راځو ټیکست پرمټینګ ټګز دا هم مهم سوال دی یو کس نن تاسو کول شي چې په ایچ ټ ایم ایل کې دی ټیکست پرمټینګ ټګز ماته یو حل پینځدان یو آیا نودل ته کې ما یو اتل لس داني نس شاخه راوړي دي, دي نور هم ډیر زیات دي سیدا اول زمون سره دې ځکه کلیکل شوې ده بي بي سه شه ده بي او سترونګ بي سیده داخستل شوې ده لبورد نه ګورل ته موږ یو د بي ان سترونګ ټګ دلته وایي د بي ټګ سٹارټ وي سٹارټ پر بورډ مطلب بي لبورد نه داخستل شوی دي د کاردا د چتاستو یو ټکس بورډ کوي کجری پرسک تاسو کار کوي ویبسایت کې او ال تاسو ضرورت پیدا شي تاسو یو ټیکست بورډ کول غواړئ دا غي په تاسو بیټه یوز کوي هرڅ چې تاسو غواړئ چې بورډ کې بیټه ګوپن کې بیټه کلوز کې دا غي پامینس کې هغه هرڅ چې تاسو غواړئ چې بورډ شګه ووليږي سیده وير ذا سترونګ از ټګ از یوز امپاسایز او دا سترونګ ټګ چې د امپاسایز مطلب یو ټیکست چې مهم وی امپورټنت وی هغه منګه پدې کې لیکو خو په اصل کې دواړه چې دی سیم کار کوي یعنی که چیرته فرق کول دزر اشم نوٹ پیډ پلس پلس اوپن کما صحیح ده ترڅو چې نوٹ پیډ پلس پلس اوپن کی ګورتا سمینیمایز کوم دي چې مثال ته ګوري لکه دي چې لیکل شي وې دي بیٹ ګورې بیٹ ګوپن شاو بیرته کلوز شاو او د کی لیکل دي دا ډول یو کار کوي صحیح ده دا ډول سیم کار کوي ځل تر ازم دي چې کنټرول ان یو نوې صفحه اخلمه او دز کنټرول اس کومه کنټرول اس یا د فایل ته تاسو راشي سی وی او سی وی اس باندې کلیک وکي اغره نه بعد د فایل تاسو چیرته سوي کوی زیورت انتخاب کی ضرورت دی د ډیسټاپ باندې سوي کوما ور دیسټاپ کې چیرته سوي کیزورت هم ډیسټاپ باندې ایچ ټ ایم ایل فولډر باندې فولډر د دې کې سوي کوم اول دلته یو فولډر اخلم فولډر څنګه جوړیږي د باره نیو فولډر یې نه دی باندې وکلی کو ما سره بدلته کیو فولډر جوړ شیدلته ورته وای ما د 3 د 3 وذ د فایل چې سوي کوم د فایل د قصبه دا انتخاب کیږي دا اوس هایلایت مطلب دا انتخاب دی دل تراشی د تبېونو مرکز او کوم انډیکس د ډاټ د فایل ون ډبل کلیک وکړې چې دا خلاص شي سیده چې پام دې کی سیو شي د تبېونو مرکز کوم انډیکس د ډاټ اسټېمل ګور د دا فایل ډایریک پامغه کی سیو شو و ځدل تر ازما او د زیکې لیکما ډاک ډاک ټایپ مو لیکه ډاک ټایپ نامخه کې د زیکي تاسو دانه دایا واچوي او هغه نه بعد د زیکې که دا تاسو ومنه لیکي ضروری نه ګوزيست نه لیکما سیده خوخه خبره ده چې ویلې کې ګور ما هیڅ ون لیکل او د دې کی اس ټ ایم ایل ټګ مې بیرته بدلتا کلوز صرف د قیادو ساتي چې اس ټ ایم ایل ټګ اوپن بیرته کلوز او دې په داخل کې د دې کی ه ټګ باید اوپن کی اوپن کی باید او ه ټګ باید بیرته کلوز کی هغه نه بدل ترشه باډي اوپن کی باډي ټګ مې اوپن کو او باډي ټګ مادل تبیرتا کلوز او ګوري کلوز او بس سیمپل واه سم دومره اوس ز سلیکل کول غواړم نظر اعظم دې کی د براوزر خلاصو ما او دلته هم ز 10 چلیکل هر ځین راوړې کوړل نه راوړې هر ځین چې راوړې نظر اعظم فرص کې دې زې نماز 10 د لیکل زې دې نه کاپې کو مه فرص کې دا پرګرا د یو لاين ما کاپې کو او دلته ز یو پرګراف اخلمه پي پي مطلب دې پرګراف پرګراف سٹارټ شو او بیرته دې ز کې باید چې شي بیرته باید ان شي ک ان دې نه کې هم مشکل نظر کې به خو خبره ده چې باید ان شي اوس کې زدا صفه کنټرول ایس کوم او دا چیرته سيو دې اعظم د خلاصو ما چیز دټال سوسیو کړی لارښوونه شامل ده صحیح ده نو ایچ ټ ایم ایل فنوم باندې فولډر ده او پاګه کدننه ده 53 فنوم باندې او را باندې باندې ډبل کلیک دا ګوري ډایریکټه سردل تسکیږي خلاصيږي کوز دالیکل زم ما سردل تراخل زوز غواړم چې تر دې زه پوری دالیکل زبولد کومه تر دې زه پوری دالیکل زبولد کول غواړم خا دا چې بولډ کې را باندې بيټا نوٹ پیډ پلس پلس تا اودیزه کوم زی پورچ بورډ کول غواړي دلته به بی ولیکي بی مطلب دی چې بورډ کول سٹارټ شي روشول د دې ځننه زغواړم چې دالیکل بورډ کم اوس تر کوم زی پاري بورډ کې فرض کې دی زی پورې هر چا پورچ بورډ کې عمل توبیر تر راشدہ بی بدل توبیر تک کلوز کې دې ز کیسه درته وایم چې دا کچیر د مونږ یو ټکوپن کو بیرته کلوز نو کوم مشکل مطلب سه مشکل جوړیږي browser اعظم دلتا اوس ماSearchResult نشوکی کی مطلب هیڅ چي ام بولډ نشول د تبايد ريفرش کي کوي پرش کړه د نوي چينجز تا سره ناراضي دا ګور دا لیکل ځما سره بولډ څخکاري دا بولډ مطلب تازه دا ګور تازه شو دا نور ګور رس بولډ نه دي مطلب لګړ غو نه کیم شول او لګ دسي تازه غو نه شول دي نور نا صحیح ده اوس ګورہ کزراش ام دا زه ونه لیکم کزه ونه لیکم مشکل وداوی چې سومره لیکل چې لاندې ټول ماته بولډ کی ګور ټول بولډ خزه ټول نه غواړم دا کوم مشکل زموږ سره جوړیږي کنټرول پلس سر تاسو کولې زی زوم کوي او کنټرول من پي سر زوم اوټ کوي که ضرورتو کنټرول پلس سر تاسو زوم کوي شي سيدا که زوم کول مکول بیرته سر کنټرول زد کومه کنټرول زد مطلب دا د کوم څه چې ما پکړی واخ بیرته راغلل بي ټګ ما کلوز کړو هغه ما پک نو بیرته مې کنټرول زد کړو بیرته راغله که زه دا ریفريش کوم ګوري واز ما سر تاسو شش و انتخاب شو وختي تاسو ما یو ټګ ویلې دي بي ار پنو باندې زه ما دغه لیکل چې دا د لاندې راشي مطلب دا لیکل چې ما بولکړی دي دا په یو لائن کې او دا نو د دینه لاندې راشي چونکی بیټک منګروس ته وایو هو بار حل دیز کې به زیوس کم دا بیټک چې دا بی ار سوری بی ار ټک چې دا اوپن کیږي او کلوز کیږي نه بیرته په هر ج باندې چې پونوشي پښتنه کوي خان د دې چې بی ار ل بریک نه ستل شي سورت هم دې چې بریک ش بریک مطلب دا ده چې د غلیکل ما ته دا په یو لائن کې راکا او د غد دینه چې باندي نور سره کل دی هغه د لاندې راشي ګوره چې ریفرش کوم وګوره لاندې بریک کا کته څومره داسه په زوم كي, زوم اوټ زوم کې ګوره هغه په هغه حالت کې مطلب ځکه ته ما ورته ویلی چې بریک شوه اوس کده سپټي رزم کم داولي نه وی دغه بل پرګراب ځکه زېګې نه دلته لاندې راځي صحیح نه هم دا, دا شان کچې داتا سوس بریک کول غواړي ځکه بریکولی کې دام بریک کیږي در سره پرکه ځې بریک کوم د ایبليټي ټو لرن ګوره د ایبليټي ټو لرن پیدا کچې تر او د ایبليټي ګوره دې ځکه چې سوده بریک کوم دلته راشه بی آر واچوا صفه کنٹرولر اس کا رازم دل ز ریفریش کومه څنګه چې ریفریش کوم ګورلاندینه هم د سهار څخه سی جتا سو وړه چې بریک یغ تاس په دې ترڅ کې سر کولای شي چې سکهی بریک کړي یا فرض ک تاسو یو بلب یو بلب دال مخ کې وړه دا زلګ صحیح شو ام یو پیراګراف ز بلټ کومه امدا پیراګراف ما دل د کیټ ک امدا پیراګراف ما ډبل کلیک کو کنټرول سی او امدا پیراګراف دلته بیا چومه دلته دا سپس کنټرول اس کوم کدل زرا شم ز ریفریش کوم ګور دا مسره دو زل راغی ز وای ما د دې پیراګراف ومنس کی او د دې لاندې پیراګراف ومنس کی د سپیس وو شي کی نو د هم دي د فارهم تصویر یوز کوای شی ګورخه زرازمه د ز د خاطر اورم شته واستخه کار شي د سی شو دلته منټر پرېس کی دا ملاندې راو ګردیزه کی ز بیار استفاده کومه د تر اعظم لیکمه بیار بیار سو د اني چمپکار یا مو غمر لاین بریک راځي د سره سيد سو پريمول کې درې پرې مطلب درې لاین بریک بتا سره شف کنټرول اس کوم ریفرش ګور دونه لاندې را ک تاسو د چیرته مطلب کو د ضرورتو چې مطلب دا لاندې د دوه پیراګرافونو د سپیس واخلي سومر بیار چې تاسو یوز کوی یغمر د لاندې را ها زوس پر دام پ کوم بیارم پ کوم نه بیار کلوز نلري لکه څنګه چې موږ سٹارټ کوي تاسو ته او ویل چې مطلب هغه ول می چې درته ویل چې ام پی ټ ایلیمنٹ هغه شمیرته کو ویل چې دغه شانس باده نسو پختنه اونې کی چې ایچ ټ ایم ایل کې د کوم ایلیمنٹ شته چاغز موږ سره اوپن کیږي او بیرته کلوز کیږي نه تور ته یس لکه څنګه چې ما تاسو ته په ول ورځ ویل HTML کې شکل تاسو کار کوي کا هر ایلیمنټ چې ته اوپن کې اغه بیرته باید کلوز کې که کلوز نه کې ځینې مشکل مشکلات سره مخامخ کېږي خو به درته وایم چې بعض ایلیمنټ شته دي چاغه کلوز کیږي نه لکه ما سرا بي ار نورم شته دي ستپ باي ستپ درته خایم صحیح ده بیرته ازم ها سترونګ ګور کزو غوړم چې دا بولډ کړم اما د دې ماډل ته د دې لپاره واست باندې ماډل کو هغه ماډل ته د بي لپاره باندې صحیح ده یعنی د دل بي دلته کیو انټر پرېس کوم د انټر سرګور د سین کېږي تاسو انټر پرېس کې انټر سرې د دان نه ویلې ان تراش د سین نه دا ګور ماسوم نه ډېر انټر ان پرېس کړل سې څونه انټر ان پرېس کې د کې کوم چینجيز ناراضي راشه رېفريش کوي کوم بدلون ناراض صحیح نه یعنی زماده خبرې حدب دادې د سینه د ګټه انټرپریز کته واچي دابه په یو لین کې راځي د په بل د په بل د په بل کې د سینه ده لکه دې چې ما سر سول نه کړم د سلور لین نه ده د لان دی پنځه چې ټوب بل لین کراغله دلته د سینه شو کیږي دا که زوم کما زوم اوټ کما ګورم سر وګور درې لین نه کړم دا درې لین زکه چې ما دوه پیری بی اری یوز کړې که زه بی اری ریمو کوم نو دنه بیا سکیږي برته ما یو پیراګراف دینم مطلب یو لین ته نه جوړيږي ها زو غوړه مدغه هم بولډ کم د دې د بورډ کولو لپاره دلته تاسو بې نه استفاده کوما یو بل ټګ یوز کوم پنوم د سترونګ دلته لیکما سترونګ سترونګ اوپن ښ حکومت پورې غواړي وې د پورې غواړم چې ګوډ شي دلته بیرته بایت کلوز کی ته کلوز نه کی امغه خبره دا چیلان د سومر سچ د نه چیلان د دې هغه ټول ګوډ کیږي نو دا کوم یو مشکل تاسو سره راځي به ګور کړه چې دا ریفرش کوم د ګور د لیکل ځما سره پروت دا د واړه بولشد دا د بي په واسطه باندې شو دا, دا سترونګ د ترامن سلاید تا ور پسیز امنګ سره مارک ده مارک به تاسو په د کانکور امتحانونو کې همدسیم کې تاسو مکتب کې به ډیر یو اسکل استفاده کړئ مارک مطلب هایلایټر چې بیا تاسو چې سہ هایلایت کوی کتاب مونږ ګوره کنا نو کچې تاسو واره چې یو ټیکست دی یو مثلا یو کتاب یو شفټر یو چې ګوره تاسو یو سہ هایلایت کوی نو دا د هایلایت لپاره یوز کیږي کچې تاسو سہ هایلایت کوی پښې دځې ګوري دون فورګټ ٹو سبسکرائب ما یوټیوب چینل ګور دی چې تاسو subscribe che de demark ka le kesarasham gura kha delta gori zwaima da confident che da das gwaama che mark kama data su mark ka wisang ma. gurdal da barashi deze delta ba clicko ke deze ke boli ke mark m a r k mark kamzi puri gwaadi deze puri be ta close ka mark lika safa controllers ka aw dal tarash refresh ka sanga che refresh ki gurdama یا فارسک از د غلاند د چسمره لیکل دي ټولز مارکوم ابلټي ټو لرن ان دا ټو د سرپوريزم مارکوم ها کومز ان سٹارټه خسته د چیو د ابلټي خديزه پور دا د سیدیز کی دز نشیروشل تور ټولی ک مارک کومز پورې کې دی ټو پورې راشه دی ټو پورې دي چې کې بیرتلتا کلوز صفه کنټرولر اس کا دا ریفرش کا ګوردا تا سره حل ماروش رازم دلته ز مايكروسافټ ورډ خلاصو ما ا تاسو مایکروسافټ ورډ نمد سره لیکل راخستای شئ ګور ښادسي تو لکه مساوی ار ای ان دیولیکا د دې دی قوسونو پهمنس کې کيوول کې یو پیراګراف درکې کښلو لیکلو کو دوول کې دوو کدرې درې سیده د لیکل دی فرس کا دغه د لیکل ماده دې زنه سو وخت یو کاپی مې دینه واخت ټول پیراګراف نه کاپی کوم تنه لیکم کاپی کړو د بزه یا بزه یو بل فایل جوړ کوم کنټرول ان مې واخست ا یو کار کوم چې مې کاپی کړو مې دل تراولل او د غلیکل زټول کاپی کوم کنټرول سی او د انوي سپم چې واخذل د بري راوړمخه دي چې صرف د الکل تی نري مو کومه د مې ریمو کړل او د غلیکل چې مال ورن راوخذل دينه می کنټرول ایکس کړ مطلب هغه د سترکچر ما صرف کاپی واخذل ترڅو مونږ وغوښاينی چې د زبيالې کمه صحیح ده هغه فایل نمیزه هغه شین ریمو ن کړل هغه مطلب ک چیرې ستا سو پکارو اب ول سترونګ نو هغه بیا تاسو یوز کوی چې د کوډم درته در تدار. کوم درته پلش کی ښه دلته ز اوس لیکم مارک ګوره دي چې ما ولیکل مارک اودا مارک تک زبیر دل تا کلوز کومه مارک مد تل تا زبیر تا کلوز کومه او دا کتا سو انټر قبل لین ټایم راوډي مشکل نشتا او کمډي لین کې هم لکې دیزي کې منپی د دې منپی په واسطه باندې تاسو کولای شئ د لګ زوم اوټ کې مطلب لګ لری کې او د پلس په واسطه باندې تاسو زوم کیږي نو زه د منپی کلیک کوم او ګور ځمانه لګ لری شي صحیح نه ووځ دا سفاز کنټرلز کومه څنګه چی کنټرلز کې دا ګور دیزي کې کل شی وی چې دا بسو کیږي چیرته ډے 3 بنو علیکم فایل چې په هغه کې سو کیږي نو د چی زور تو ما مثلا د تاسو نوم عمر کومه day3.html پنوم باندېو bienvenue تاسو راځم د دې کې کوم فایل ऑलरेडी اوپن ده دا وګورې زمسرہ day3 پنوم ډبل کلیک وکوما دا وګورې داسټر ټور مارک زوم کومه کنټرول پلس سر زوم کی دا وګورې ها نو دا زمون سر مارک کته سره لگ مارک کوي کزيادت فرق زلګ ټیکس مارک کومه کنټرول ایکس میکا او رازم دا برخ وډه ملسه دلته میراو او بدیځه کې مدل ته کنټرول ویک او دلته زه و انټر پرېس کما د سینه د چيتا انټر پرېس ک دلې کل و هم تاسو په بل لین کې راضي په بل لین کې ناراضي کې د صفه کنټرول اس کما او دلته زه راشمدارې پرېش کوم ګوري ماستر تنه دا مار چون د بل لین تر نه غلل ک بل لین ته تر اوړې نو دا غې د پرې ضروري د چيځه کې ته بیا وسره یوز کې ک بیا یوز نه کې نو بیا په بل لین د خپل ناراضي وګور بل لین تر اور پرسی زمون سر ای او ای ایم ده ای سیدا ل ایتالیک ناخستل شوي او ای ایم ده ایمپاسایز ناخستل شوي که چیرته تخوړی چې یو ټیکس ایتالیک کې د داغې د پر تاسو کول شي چې ای ایم یی استفاده کولای شي او ای ایم هم استفاده کاوي شي سیدا پوس کزو غړم فرس کا د لیکل زغړم چې ایتالیک کم د لیکل ز ایتالیک کول غړم ایتالیک خو پیجنې کاګ لکج دی راشي سیدا د لیکل خلکم زینې شروع شي ضرورت هم لدی زینې د ای شروع کا اپدی زبان ختم کبیر تے سلاش برتے کلوز کا صفہ کنٹرول اس کا اودل تراش داری ریفرش کا څنګه چی ریفرش کی په پټ معلوماتي زرا اعظم دا ویډیو پروواید ویډیو پروواید اف اور کول ویس ددامي کاپی واختلاند پیسټ کوم دځلک دی خورام ضروری نشته چې تاسو منظم کی سيد خو پرسک دا مالګ دغه کړ چې تاسو تم صحیح کارشه دې زی کلیکم ای ایم ایم ام امپاسایز نخスタル شویده او د دکار هم داده چې مطلب د هم تاسو یو ټیک سکی اٹالیک کوي صفه کنټرول اس کومه او رازم دل زدارې پرېش کوم څنګه چې ریفرېش کوم د بزیو بل لائن تراړم د زی کبزیو بیا ر ام استفادہ کما ترسو دا ویډیو پروواید دا د زی کلشوی ویډیو پروواید دا پاورفل و د دیونه ویل انتررش ګور دامتاسری اٹالیک شو دامتاسری اٹالیک نو پاندغه د تر کې سر کچری تاسو یو ټیک غواړي چې اٹالیک کوي نو اٹالیک کولې شي او اوس د دې څخه څنګه سره ایچ آر دی ایچ آر او بی آر ایچ آر څه ته ویل کیږي ایچ آر چې د لاه هوريزنټل نخسل شوی تاسو ته یو ټیکست چې د مطلب یو هوريزنټل لائن راوړي ګورخه ز دې څخه یو هوريزنټل لائن راوړه ما څنګه هوريزنټل لائن څنګه راوړه لیکي انټر پر پریس ک دلته برا شو بلی کی ایچ آر ایچ آر مطلب هوريزنټل لائن ماته جوړ کا صفه کنټرلز کا راشه دار پریس کا څنګه ریفرش کی یو هوريزنټل لائن تاسو جوړه horizontally line راغ زوز د ام دغه horizonal line نه لاندې ذکر دا درې لنه کوټ چې د مادي څخه کاپي کو او د horizonal line نه لاندې اچو ما او دې سکنه ده د دغه ډول نه مې ریمو کول دا د ودينه د یو صحیح ده صحیح ده پر په سې لاندې ګورې زموږ سر بریک د بریک م تاسو ته الريډي ویلی صحیح ده بریک کوم درته ویلی نو بریک باندې خو پوي شوي چې بریک سره کار کوي یو یو ټیکټ تاسو ته بریک کوي ګور کړئ چې صفه کنټرولر اس کما او دلته زرا شندامې ریفرش کو زوایما ا پاورفل چې دا د یو لن وی لائن تراشي ویډیو پروواید چې دا د وی او دا د لن وی لائن تراشي د دې کې راشل ته ولي کويار صفه کنټرولر اس کا د بوزدي څخه بریک کیږي لن وی لائن تراغه راو ګرځیتلاندې سيده اوس کله چې د سلاید تراشمه د ګردیزه کې هم هم د سمات تعریفونه لیکلي بی ار چې دا بی ار ټګ چې دا مطلب د دې کاردا د شتاس ته ولین بریک کوي او ایچ ار کاردا د چتاس ته هوريزنټل لن راوږي نو که چیرې هوريزنټل لنث تاسو ته ضرورتو اچ اوي که چیرې تاسو غواړئ چې ټیکست بریک کړئ نو دا غېده پرابيار تاسو یوز کوئش او د دې کې مې ته مثال هم کار کړل دي دلته کې ګورئ یو هېډنګ وان ده اوอัลته موندته پریکټیکل کار کله سلیډ کې مې مثال راوړ رازو ورپسې زمونږ سره بیگ او سمال ده بیگ او سمال سره کار کوي فرض کړئ یو ټیکست تاسو غواړئ چې دا سمال راوړي د دې کې ملي کې لي بیگ مطلب دا دی یو ټیکست تاسو د بیگ وی مطلب غړ تاسو تراوړي او کچېری تاسو ته ضرورت ته مطلب یو ټیک تاسو وډوکه وخی نو دا غېده پر بیا تاسو سمال یوز کوای شي لکه د س یوز کیږي د ځکه چې بګولی کې بیگ پیمنس کې تاسو هر چولې کې راغته تاسو غټيږي او سمال مکولې کې وډکه کیږي ولکه څنګه زه د لیکل ته غريҳа دا څنګه کاری ویډیو پرووایدس چې د د زغوانه مچې لګوډکه کما دا غېده فرض راځما د ځکه چې ځلې کما سمال دلته مې سمال اوپنک او سمال ټک بیر ته دلته ز کلوز کو مطلب ته مې ولیکل سمال او دل تاسو انټر د یونی وی لینت دی راځي صحیح سپا کنټرولر اس کومه اوس دلته راځم زداري پرېش کومه څنګه چي ریفريش کوم دا به مسره لګوډه کیږي صحیح دا خدا د ځخصه سوګ نه یوز کیو اوس تاسو سر سوال پیدا کیږي نو څو صحیح استفاده کیدی لفر درته وایم اوس د بګم درته یوس کومه بیا درته وایم چې بایټ سه استفاده دیزیک مې بګم یوز کوم بګ مطلب دا دی دا ټکس ماته لګړټ کا که ځي سپا ریپریش کما دومله لګړټ خوځو غوړم چې دا ټیکسٹ نورم ورډ وکم دا د موزو به موږ پس سی اس سی کی روس ته وایو خو بیا هم کچې ری تاسو وایف چې مانګ تېکار کې زبر تېکار ګور دی چې مې پیول وکو په مطلب دې پیراګراف که زه صفه کنټرولر سم دي چې ما سره دا, سر دا یو پیراګراف شو دا ساده او زوس غوړم چې دا لیکل چې دي دا نیو لند تراغل خدا بده ځنه کلوز کما اوس دا ګورخه د پیراګراف چې دی دالیکل زه دا ورډ وکم ول غوړم خاصومره ورډ وکې دې کرا شورتولیک سټایل style baniko punish we khair Deze, wo, uh, de zakda mauzum sss ki we style chide dayo uh, attribute de aw de parents kedal da likama text uh, point sorry point size de zak ur likam point size ke ta point size likam point size ta su sumra pakarday fars ka zurtaw we wo pixel us bata sawal paida kida ki pixel che pixel banimang rust khabar ko kha pixel che de rem che de pixel che de ta tool mang rust de ta units we le ke, ki da units mang rust taway راځم دا سپزه ریفرش کوم څنګه چې ریفرش کوم ګورداز موږ سره وډوکې شه صحیح دا څنګه سوالو نه ګورداز موږ سره وډوکې شه کله د دې نه نور هم وډوکې کوي دریو لیکې صفه کنټرولر سک ګورتا سره نور هم وډوکې کوي صحیح دا صحیح دا مشکل نه صحیح ها نو دا ګوردا لیکل ځما سره واړل شو سیدا کچېری تاسو غټوي نو خیر کدی باندې پون نشوي خیر زکه دمو غروس ته وایوخه زکه دمو زورس ته سیس کی رازي او پون سایز دشن به مونګال توایو کزی ګور غټ کما ګور زمو سر غټیږي یعنی دما خبري حد عبد تل تصرف دا او سدان نه استفاده کیږي سیدا دا مطلب ک دو نه چینجز خاص نه رازي زکه سمالو لیک لو د سی بدلون رازي کنه او کبېګمو لیک سی وډو کې بدلون رازي نو دی وجنه چې دا اوس څنګه استعمال کیدې د دې لپاره پوره سایز یوز کړي چونګې دا مونږ سره پټیکس پا فارمټینګ ټیکس کې راتلل نماد درته ویل ورپسې زمونږ سره یو بل سې دی ډیلیټ کچې ری تاسو واړ یو ټیکس ډیلیټ کې ډی ا ل م له ډیلیټ نښه ترلاسه شوه ده سټریک لچې نښه ترلاسه سټیک ل سټریک ثرو نښه ترلاسه شوه ده سټریک ثرو ویل کېږي کله چې تاسو واړ چې مثلا په یو خط باندې لپاسه خط کښی اغه ته ستریک تھرو وې لیکيږي او ډیلیټ ممدا کاردای چې یو ټیکست باندې لاس وکړي کی خدښ کښ کړي او ایس شیدې ایس شیدې دا هم ل ستریک نښ تر شوی دا موږ ستریک تھرو درې ونه یو معنا ورکړي چې تاسو ته یو ټیکست ډیلیټ کوي که فرض ک تاسو واړې چې یو ټیکست ډیلیټ کړي نو دا غي د بارا مونږ کولای شو چې هم ایس استفاده کوو هم ډی ای ل استفاده کوو شو هم ستریک یوز کوو شو لکه مثلا تاسو باخسر په فیسبوک په شان باندې لیدلې ګور کسر ته کوټ تراشه ما فرض کدی چې کیو موبایل اکس په ور کړی فرض کبه ولي کم فون صحیح ده مافون لیکو اوزل آو د به قیمت لیکلې وي کدا په پاکه وي مشکل نشته سید اوس په عرب ز پاکم تاسو تاسو دلته کې کوی شي ګور دې چې کدا ما موبایل لیکو یعنی مطلب دا یو موبایل اکس په ور کړی دې چې کړي کلي چې د دې قیمت چې ده فرض کدی دې قیمت ده یو لزره یو لزره افغاني د دې قیمت ده دسی بیل کلي سیدا دسی لیکل کیږي کی. بس پاس کې ماده سی ولیک سره په می کنټرول اس کرا راځم دلته دامه ریپریش ګور دلته لیکلې چې د دغه موبایل قیمت چې د دومره نور به مشخصات لیکلې چې د موبایل اکثر د سی وګورم دغه موبایل چې دی د زی کلیکلې شوی دلته د سی ډي ا ای ال مطلب دا ټیکست به ډیلیټ کړای دلته د سی ډي ا ای ال او د زی کېب لیکلې چې مخکې دا په یو لږه زره باندې وو اوس تاسو ته تا د په نه زره 999 نیو باندې ميلاويګي دزی په تاسو لیدلی اکثره کنه مطلب اصلي قيمت دغه ده خو تاسو ته په دې باندې نه بلکې په دې باندې ملاويږي ان مطلب سمرت یو له سوراځي سونه تخبي پرازي مطلب دومره پیسې اوس کم شولې یا فرض ک تاسو یو لیکل یو څو غاړې شي ډلیټ کئ یا فرض ک یو ګرامر یو سوي کتاب چیفټر یو شي تاسو یو اکثر وباغي کې ملي دي ویدا جمله چې د ګرزه باول درته خو هم د سیزاځي سیده زبديږي یو بیار مې استفادہ کما دزی کې بیار لیک کما او صفه کنټرولر سکوم ګور ریفريش دا ګوري ویډیو پرووایدز ا پاورفل وای ام دین ازو کاپیا خلم کنټرول سی او د تلاند می پیسټ کو تلته ملاندې راوړل سې د ریسل ملاندې راوړل او دا بلیکل بز لګته خاطر ها د هاری اوسربز بی ار زکه یوز کوم چې د یو نوی لائن ته راشي د ز کم بی ار ز استفادہ کوم او د تلته همزه بی ار یوز کوم صفه می کنټرول اس کړدار ریفرش کوم ازګوانم د دې درې وانو مطلب دې پونچ دې د دېن لاندې یو هاريزنټل لاین راش درته وليکې اچ ار یو هاريزنټل لاین دې زمونږ سره کریټش نو ګوري هاريزنټل لاین څه ما سره جوړش او د غلیکل زو غاړم چې ډیلیټ کما ټول ډیلیټ کې راش دې ځکه اورتولیک ډی ای ایل ډی ای ایل ډیلیټ نه خسته لای شوې ده او دا په دې لیکلو باندې لفاسه سکیږي یو لاین کش کیږي درې وانه باندې کش ولې ځکه چې دا اوپن شوبیر تنه ده کلوز شوه دا موپن شوبیر تنه ده دلیکل کلوز شوه دا بیرته پای کلوز شیدل تورتم دا کلوز ده اوس وګرا مغه یو دانش زوز دا لاند لیکل دام ډیلیټ کوم دا د دې پرزه ایس استفاده کوم ایسم لستریکت نخستل شوه ده. استریک ثرو سیدا دې چې م بیرته کلوز ک صفه کنټرول اس دا ریفرش دام ډیلیټ شو دا لاندینه نه ده ډیلیټ دام ډیلیټ کول غواړم دا ترڅګه پدری طریقو بنیکار کوم چهره طریقہ تاسو مطلب خوخیږي اسانه وی درته مغه تاسو یوز کوای شي ديز ایکز ا سٹریک یوز کوما ایس ٹی آر ا ا سٹریک اوسٹریک بیر تم دل تا زبیر تا کلوز کوما بیر تم کلوز سیفہ کنٹرول ایس ریفریش ڈیلیٹ ہاں زما دی خبري هداب داله په دري طریقو سره تاسو کولی شئ ټیکسٹ ڈیلیٹ کئ ڈی ا ال سٹریک ایس چکو می او تاسو آسان یمغه یوز کئ استفادہ کئ ہاں فرق نه کئ هر یو چتاسي یوز کوي یو مناله لري بلز امونګ سره ا ا ان اس ته ا ان اس له انسرټ نه خسته ل شوئ اکثر په تاسو په دې کتابونو کې لیدلې آلته لیکل شوی مثلا هغه خالصونه درکړي هغه ډک کړي هغه ملمدغه دغه تاسو استعمال وکوي چې هغه تر بیا پروژیکټ کار کومل صحیح ده اوس د په اړدل ترتکارنه کومه ها دلتا ان اس چې ده د دې کار دا ده انډرلاین یو لا انډرلاین نخ تل شوی نو ان اس او یو دواړه یو کار کوي چې تاسو یو ټیکس انډرلاین کوي کچې تاسو غواړئ یو ټیکس انډرلاین کوي د هغه لپاره تاسو اينه سم یو استعمال کولای شي او یو هم استعمال کولای شي لکه دل دل کېل شوې ماي فېوريټ کلر از بلو رېډ ګور دا بلو چيده دلانديبه انډرلاین راځي ماي فېوريټ کلر از بلو دلانديبم انډرلاین راځي دغه رېډ بلو رېډ ده که نه نو د دوو بلو نې اينه س لیکر شول ته یو لیکل شو نو دلانديبه چه راځي انډرلاین راځي ځکه تاسو په سکرول کوما او د دې څخه یو هورایزونټل لاین استفاده کوم هورایزونټل لاین مطلب دې څخه یو نوو کوډ کوم دا مې دې څخه یو درې پریواچو کنټرول اس ریفريش که څه په سکرول کوم ګورو درې سلډاره غه دا غنه لان دې زم چې دا سپدې لک سکرول شي دې دې پر دې څخه بي ار استفاده کوم بي ار بي ار ګور دا مې څخه استفاده کړ چې دا سپد سکرول کوم چې لان دې نور کوډ ماته کار شي نه کاري کنه دیو جن نه بي ار ولیکل چې دا لک سکرو شي سې شو دې څخه خپل کوډ لیکم چې تاسو ته لک صحیح کار شي وس ديږي کې څه دغه لیکل تیار شته د میکا ځم دغه یو لیکل بار بار راوړم چې نور لیکل څه کنه کوم چې وخت نه شي بیا تاسو سې لیکلو کې څه ته په پیراګراف سې بیا منظم لیکي هغه کې بیا دا ټول اف لاي کړي ها وس دغه لیکل چې دي ديږي کې لیکم اين اس اين اس دي تر ديږي پوری سې دا اين اس او دغه سټراکچر د دې نه ځپا کوم مطلب دغه لیکل زموږ سره اوس کېږي یا اين اس فرض کا دغه پرووایډز چې دغه غوړه م چې شي انډرلاین شي د پرووایدز لاند دي دي انډرلاین مطلب یو لائن دیت نهکراشي دا ګوري انډرلاین دي دي لاندي یو لائن راغی ام دا غښه نو د بزه کاپی کما او لائن د بدل تواچمه زوم د پاورفل سي دي دي لاندي دي یو لائن راشي ګور د رازم د بلم پاکومې به تاسو یو مم استفاده کولای شئ یو انډرلاین نخ تل شوه دی یو لا انډرلاین نخ تل شوه کاري داده چې یو ټیکس لاندي یو لائن راوړي یو لین کښ کاي تاسو که تاسو ته چیرته ضرورت ته مطلب یو لاین مو پکارو نو په دغه درقي سر تاسو کولای شئ چې لاین راوړی که چیرته تاسو ااینستګیو څخه وای او که یوټګ استفاده کوي د دواړو کار داده چې تاسو ټانډرلاین کړئ ااینې او یوټ ډول ورپسې زمونږ سره بی آر ده بی آر کوم تاسو ته ویل چې بریک نه خستهل شوی او د دې کار داده چې تاسو یو ټکس بریک کړئ نو دا په تاسو ته پاره اګنور کوم ورپسې زمونږ سره سب او سوب ده سب چیده ل سوپر اسکریپټ نښتل شو دی سوری سب چیده سب اسکریپټ نښتل شوی او سب چیده ل سوپر اسکریپټ نښتل شوی مطلب کئ یو ټیکست تاسو په پا پاور باندې وړي مطلب تاسو آ... سوپر وړي پاور او کئ یو کست یو ټیکست تاسو زریب کوو یا نمبر فرض کئ دغه کمالی کلی دی ایچ دو او دغه اک... ګور فرض کئ تاسو به دغه فورمولا لیدلی دی لی دغه فورمولا دا چې د ګور دالیکل بده ځنه کاپی واخلما د هوريزنټل لاين لی دلته راوړل دا سبب څه کنټرول اس کمګور ما سبب رېزالت الله کیبورد 5 سره تاسو ریفريش کوای سي صحیح دا اف 5 پریس کی یا کنټرول ار پریس کی هم کنټرول ار سي دې سره تاسو سره سکیږي ریفريش کیږي اوس ما اف 5 پریس کو ها رازم دي چې ز ملي کما فرض کوم خپل لو ملي صحیح دا صرف ما کنټرول اس کړه ګوردا ما سره دسي ختاري دا سبب ز سکرول کم ز غوړم د الله چې د دې بر لاړ شي دبر دparamang super scorpio's کا دغه شارټ کټ چې د اس يو پی دی لږونه معزم معلومیږي سوپر یعنی مطلب بروي کنه سوپر سلاش اس يو پی صفه کنټرولرس کا ریفرش کا ګورلګ براله کو پرسک دي چې کیزرا شم دي چې کیږي یو بی ار وا چوما دزیک بی ار می واچ لاندې لیکما اچ دوا اچ ٹو دو دو او مولیک د یو فرمول چې دغه دوه چی وی لان دی وی کنه دغه د تاسو سب یو استعماله کوشه سب او دل دزر اعظم کو رضا سب زبیر تخلوص کوم سب مینز سبسکرپ یو ټیک تاسو ته لان دی راوډي زری سکرول کړه وګوره د ولان دی راغله کاندغه شنته سوري ازي کوم فارمولا لیکي هغه په همدې طریقې سره لیکل شي نو ته لیکم ایکس واي مساوي مثلا ایکس جمع واي یا د سپرس کوم یو سهول لیکل صحیح ده یا دزیک میولیکل شل او دزیک اسلی کما دوا او دزیک لی کما مورابط د... او دوا مورابط دزیک می جاما واچوال دیس یو نمبر به وی ک بنوي چې مطلب یو نمبر ده چې مورابط دوا دشي او وای مورابط وشي دواړه د دو موسر درازي خو اوس دا دوا غوړم چې موربای کما سید دغه د پر اس يو پی سپر او دابیر ته کلوز ک اس يو پی आउटिज़े के राष्ट्र दाबल द्वाम दसी बकेखा S U P आउट दाबेर तब अक्लोस के राव अशुभ लिखे S U P दाव द्वाम में हम दिज़े क्यों करे पस सुपर की दनन न उल्लिखल सब्सक्रिप्ट सुपर स्क्रिप्ट के आउट द्वारा द्वाम में हम पस सुपर स्क्रिप्ट की दनन न उल्लिखल रिप्रिश काओ में दाव करे X पत्तुआं दी द्वारा Y पत्तुआ نا پوي کېم بیا تاسو په پیدا کوي خا دا لیکل زه دي زنه کاپی کوم او دلته لاندې مې راوړل زه واړه ما دا سراج چې دلته لاندې راوړم ګورځم سره د سې شو کیږي زه ان دا سراج د لګلاندې راشي د دې د پرزر اعظم د زېکو ما اس يو بي سبسکرپټ او سبسکرپټ دې زېکو به تاسو کوس کومه سبسکرپټ صفه مې کنټرولر سکلا داري پرېش کوم ګور لاندې را صحیح ده نو تاسو مونږ سره subscribe super subscribe يو بل سپات از موږ سره دی پری پنومباندی پری پنومباندی کوم تک چي دی د دې کار داره چيکل تاسو یو ټیک څنګه ولې کې زم چې ما څنګه لیکل دم تک شات ماته شوکا صحیح ده لکه دې چې کوي د پری ټګ از یوزډ ټو ډیفاین د پری پرمټینګ هاو کې ګور افرس کا دلته زراشم ښه مې دالې ک دالې کلدیم وی صحیح ده ک تاسو پکار وی زبې نه پاکوما دا مې د ایزنا کنټرول اکیډمیک کنټرول سیده مې یو کاپی واخیسته سیده راځم د بی آر دی بیلاند دی راغلم او د څه کې مې دغه لیکل چي دی دا م دزه په یو دغه کوم کافي مې چ وخت دا مې په یو پیراګراف کې واچول سیده د دې کې په پیراګراف مې بيټا کلوز کو او دلته مې دا لیکل په دې کې پیسټ کړو زه یو کار کوم د لک د خوته راوړم سیده او د لیکل مې دل تراوړل او دغه پی مې هم ضروری نه د خو کراړې کڼا راړې دې زدا لیکل <سؤال> دي زه کومي بریک کړل ته مې راوړل او دي زه کومي بریک کومه او دلته مې بریک کړل دي زه کومي بریک کومه او سکرول دلته مې بریک کړل دلیکل پر هر هر په نه پارک نه کوي مطلب ار څنګه چې ویلک منظم د سیراشه فرض کې د صحیح شو پلاک زما حد صرف دلته دا ده زه هم چې څنګه مالې کلی دي د قشانت دي ماسره شو شي اوس دا خو پرګراف یو پرګراف لیکل ماو کړل سیدا دا سوله نه کور ديږي که بزووم لیکم ګور دا یو دی ديږي که بزوولې کم چتا زمون سره دولين دویم پرېک دویم لائن دا یو پیراګراف دی خو دې زمون سره درېم لائن شو دې څلورم لائن دی دې پنځم لائن دی او دې زمون سره شپږم لائن شو دې زمون سره ویم لائن شو اوس مشکل دا ده زم چې دا ما سنگ لیکره د قصیراته شوکا خدامه ته ټول مطلب یو پیراګراف دی قبله کزه دا ریفرش کم ګوره اغه یو دوه درې چیر ترغه کزېل zoom zoom out کما یو دلته راغله بیا زوم نه کنه څنګه چې مالک کله د قصيره ته شو کم د سی په ول نه کې ملک کله ول نه کې راکا د دقیق لپاره مونږ فری ټګ یوس کو نو دلته براشي بلي کی فری او دلته هم براشي بلي کی فری ها اوس ګوري مونږ سره یو مشکل بل راځي چې دځ کې ما سره سپیس راکې هغه قصيره کړل خو د غلطه کی ګوري هم د سی راکړ صحیح شو ګوراله ته مونږ له نو کلیکل او کنه کته سوم رم زوم اوټ کې ګور غنور مطلب یو لنه ناراضي ځکه تا اور ته ویلي فری فری مطلب دا د څنګه میچ تاسو ته ویلي کل فری ټک عمق شانته مات راکا خو دې ځکه دا سپیس زنه غوړم ته چی دي مطلب دا سپیس مرکا دا سپیس چې دې دې ځکه دا سپیس به نه دي ځکه دا خالیګه چي دا دا ريمو کې بیا وتا سره اغه زینم ريموش خو د ترشه دام ريمو کا دام سپیس هم لري کله د یو خاطر راوړه د سیده بلم راوړه څه صفه کنټرول اس کا دا ریفرش کا او څوک ورته مطلب څنګه میچل کوي او قسیمه تا را کړلې صحیح ده ما فهمه داسې مقصد لور نه لیکل را وختل ته تاسو تاسو څه کې درکې او دا هم ضرورت تاسو دلته د منظم کوي صحیح ده دا هم ضرورت نه چې منظم شو ګور د پرګاب زموږ سره وروږو کې ده د پرګاب زموږ سره دغه ده او دا هم زموږ سره دغه ده دا پرسه ته لیکل راغله هر څنګه چی وي بس دلته تاسو ما غسی شو کی صحیح ده دا ګور د اوس زموږ سره دینن ورسي درس ها دې کې کوم یو باندې پوینه شوی دا مهم دي سیده لکه مطلب څنګه یو ټیکست بولډ کې بي او سترګ باندې بولډ کیږي پدې باندې مارکیږي اي اي ام باندې اٹالیک کیږي ای چار باندې هوريزنټل لائن راځي بي ار باندې بریک اخستل کیږي بیگ اوس بیگ باندې یو ټیکست لږ غټي کیږي سمال باندې وړوګه کیږي دي اي ال اوستريک او اس باندې ډلیټ کیږي ا ان اس او یو باندې انډرلاین راځي بي ار خپله تمه درته تل د تکراري دارا غلای نو سبسکرپټ اوس ته یو ټیک ټیکس چې لاندې راوړي سوپر چې د یو ټیکس براوړي او فری می چې دا وستر ته ویلي چې څنګه تاسو ولیکم د قشانت تاسو څه کوي او و له کده امکان لري مطلب د قشانت زم د نه بیا تاسو کومه امتحان کې د سوال شاید راوړم چې مطلب یو ټیکس موږ په سوطری کو سر کول شي ډیلیټ کو به تاسو ویلي کې چې ډی یو د ډی ایل تک پواستا یو د استریک پواستا یو د ایس پواستا زيده یا فرض کو ژرته مېم بولډ نو تاسو بولي کې یا زه درته د دې سوال راوړم چې ټیکست فارمټینګ ټاګز یو درې مثالونه ولیکئ یا د ټیکست فارمټینګ ټاګز یو پنځه مثالونه ولیکئ دا د اتلس دانی دی په اتلس کې خپایې او پنځه شپه خو دی پاتز دی نو هغه تاسو کې بېلی کې یا درې یا څلور ژرته مې به تراتوي خاندو دینن غوځي درس پدې کې کوم چې سوال پختہ نه مشکل نشتا